استاد محترمه په یو کمپیوټر کې مې یو ځای کې داسې ولیدل چې کله به دلته په دې بټنه باندې ډبل کلیک شو د ډبل کلیک نه وروسته به چې دی د پاسه نه داسې د سلایډ په شکل کې یوه پرده راښکته شوه او چې دا به یې داسې راښکته کړه تر بیخه پورې دلته به یې چې پرېښوسته نو کمپیوټر به چې شو شټ ډاون به شو. که دغه ویډیو او دغه ټیکنیک موږ ته وښیوئ نو خوښ به شو. ډېره ښه او اسانه پوښتنه ده. هر وخت چې کله تاسې په ډیسکټاپ باندې داسې یو بټن جوړوئ چې کلیک وشي او بره نه چې دی یو سلایډ په شکل کې یو پرده راښکته شي موږ یې د ماوس باندې راښکته کړو کمپیوټر شټ ډاون شي. د دې لپاره چې دی ډېره اسانه طریقه ده چې تاسو به راشئ دلته رایټ کلیک به وکړئ په دې ډیسکټاپ باندې او د هغې نه وروسته به تاسو راشئ دلته دې نیو ته. چې کله تاسو دې نیو ته راللی دغه ځای کې کلیک وکړم چې رایټ کلیک شي دې منځ کې راشي نو دلته وګورئ د دې ځای نه به تاسو راشئ دلته نیو یا او په نیو کې به چې دی شارټکټ ته راشئ. شارټکټ ته چې کله موږ راللو په دې شارټکټ کې چې دی دلته به تاسو ولیکئ کنټرول شفټ بټن به ونیسئ پنځه به ووهئ او وین ډي آی آر بیا به چې دی تاسو دلته چې دی پنځه به واخلئ د کیبورډ نه د شفټ پنځه بیا به چې دی بیک سلش به د دې ځای نه واخلئ د دې ځای نه بیا چې ولیکئ ورته سیسټم دغه وګوره سیسټم 22 دا به واخلئ بیا چې دی تاسو به بیک سلش دلته ورکئ او دلته به ورته ورکئ چې سلایډ ټو شټ ډاون د دې ځای نه به کلیک کوئ او دا رقم دی نیم شو دا زموږ د خپلې خوښې نیم دی دلته موږ خپل نوم هم ورته ورکولی شو هر رقم نوم تاسې ورکوی شئ. نو دا وګوره موږ سره چې دی د دې ځای دا بټنه چې دی کریټ شوه جوړه شوه په دې بټنه چې کله زه اوس ډبل کلیک کړم چې ډبل کلیک کړم پې نو بره نه چې دی موږ سره دقه یو رقم پرده د سلایډ په شکل کې راکته شو چې اوس دا کلیک ونیسم د دې ځای نه اوس یې راولم او دې ځای کې مې اوس دغه موس چې دی د دې ځای نه دا پرېښوستو دلته مې چې اوس دا موس پرېښوستو نو اوس موږ کمپیوټر شټ ډاون کېږي نو زه نه غواړم چې شټ ډاون شي بېرته یې به راکوم او د دې ځای نه راولم. بل اسانه طریقه همدا ده چې رایټ کلیک کړه دلته راشي نیو ته په نیو کې راشي شارټکټ ته شارټکټ کې به ته ولیکئ چې دې ځای نه به ته ولیکئ سلایډ ټو همدقسې ورته لیکو سلایډ ټو شټ ډاون هغه نور کوډ نه چې دی سلایډ ټو شټ ډاون نه تېرېږو هغه کوډ هم چې کړی وو هغې نه تېرېږو ډاټ ای ایکس ای او د دې ځای نه چې دی دا زه اوکې کومه ده او دا فینش کومه عین شکل بټنه ده دا هغه ولې هغې کې فرق دا و چې هغې کې کوډ اوږد دی دې کې کوډ لنډ دی. رایټ کلیک کوئ راشي دلته پراپرټیز ته او په پراپرټیز کې چې راشي چینج آیکن ته او د دې ځای نه چې آیکن تغیر کړه نو اوس وګوره د دې ځای نه چې زه راشم دلته باید په دې ځای کې سکرولینګ وکړم چې هر ځای کې ما کومه یوه آیکن خوښ شو دا مې اوکې کړه د دې ځای نه د آیکن شو چې تاسو دا هر دې وخت کې ډبل کلیک کوئ د بره نه دغه آیکن راغی او دا موږ سره چې دی اوپن شو. نو دغه یوه شارټ ویډیو وه نو هیله ده چې ستاسې دغه ویډیو خوښه شوې وي دا زده کړه ځان سره ښه